یعنی پنځه خلک دغه کوم دي د پنځه قسم حالت د مسلمانانو یا انسانانو لپاره په دې کې روژه خوړلی شو د دې بیا بیرته قضا یې راګرځي. نو اوس که یو سړی روژه وخوري، دا تاسو چې کوم عاجز بارک خبره وکړه، سپین ګیری دی، بوډا دی، روژه نشي نیولی، یا داسې مریض دی چې د هغه د روغېدو هېڅ امکان نشته، که دی روژه وخوري چېرته، اوس دا نور چې کوم دي مسافرو مریضو، یو زنانه حامله ده، یا دا چې بچي ته شیدې ورکوي، یا د میاشتنۍ بیماري یا د بچي د وجې نه، د هغې د وجې نه دوی که چېرته روژه ماتی کړي نو بیا به خامخا بیرته روژه راګرځي. خو سپین ږیری خو یې بیرته نیولی نه شي، د دې به څه حکم وي؟ دا به بیا په څه قسم باندې د دې دغه ورکوي؟ په دې باب کې د سورة البقره کې الله رب العالمین فرمایي چې وعلى الذين يطيقونه فدية طعام. عبد الله بن عباس رضي الله عنه فرمایي وإدا آيات أغا عاجز أغا شبنجل ببارك دي چه أغا روجة نسني ولاي نو دي ببا فدية أوركي دي يوي روجة ببدلكي بدي يو مسكين تروتي أوركي او د دې دوه صورتونه کېدلی سي. یو دا چې دی مېلمستیا وکړي، دعوت وکړي، چې څو روژې خوړلې هغونه مسکینانو ته دعوت ورکړي او په کور کې هغو ته روټۍ ورکړي، یا د هغو طعام او روټۍ هغه بندوبست ورته وکړي هغو هغو ته یې رواستي. دلته اوس یو ډېره مهمه مسله، هغه یو حدیث دی، په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من مات وعلیه الصیام صام عنه ولیه. وایي چې یو څوک وفات شو او پر ده باندې فرضي روژې پاتې، نو دا روژې دې څوک ونیسي؟ د ده وارثان دې ونیسي، د ده زوی دې ونیسي، یا د ورور، یا هر څوک چې ده وارث. په دې باب کې اوس څو صورتونه د دې کېدلی سي. یو صورت خو دا چې یو بیمار دی، یو ناجوړه دی، او هغه داسې یو ناجوړي کې مبتلا دی چې هغه علاج د هغه امکان نه وي. مثال کې د کینسر بیماری ده، یا داسې یو خطرناکه بیماری ده، نو دی پر ده باندې اول د سره پر ده باندې د ده په باره کې حکم دا د شریعت چې دی به د یوې روژې په بدله کې یو مسکین ته ډوډۍ ورکړي. یا داسې یو بیماری ده د یو انسان سره چې هغه خو دونه خطرناکه نه ده چې دی دې هغه د هغه لاعلاجه بیماری ده، خو دا بیماری سره دی و او هغه بیماری نه ده ختمه شوې، یا دا بیماری سره سره دی وفات شو، نو په دې حالت کې پر ده باندې نه فدیه شته او نه پر ده باندې د ده وارثانو څخه دا مطالبه کیږي چې دی به هغه به د ده دپاره روژه نیسي. ځکه د هغه وجه دا ده چې دی د ده دا اراده وه چې دا بیماری به زه کوم وخت بیماری ختم شي نو زه به دا قضایي خپله راګرځوم، د ده دا اراده وه. او په کارم دا ده چې هغه ناجوړي چې د هغه علاج ممکن وي، ډېر خطرناک ناجوړي نه وي، او د بیماري د وجه سه یو څوک یو روژه وخوري، د هغه به خپله دی قضایي راګرځي، بل څوک به نه راګرځي. الا دا که د هغه بیماري سره دی وفات شو نو بیا پر ده باندې نه قضایي شته نه فدیه شته. خو هغه بیماره انسان چې هغه بیماره وي او بیا دی جوړ شي، وخت پیدا کړي چې دی قضایي راوګرځي، او بیا د ده د کوتاهي او د سستي د وجې په هغه کې تاخیر دی وکړي، او بیا پر ده باندې مرګ راسي، نو په دې حالت کې به موږ د ده د وارثانو ته دا وایو چې تاسو د دې مړي چې کومې پر ده باندې روژې باقي دي، فرضي روژې، هغونه روژې د ده د خواسه ونیسي. یعنې د مریض، هغه مریض چې روژه خوري، درې قسمه حالت یې شو، چې یو دا چې لکه دا غنه فدیه لازمه شوه، یو دا چې لکه د مریض مریضتیا په حالت کې وفات شو، هغه باندې نه فدیه شته نه قضا شته او نه په وارثانو شته، په وارثانو باندې نه شته، که وفات شو وارثانو ته یې دغه پاتې شو. او هغه چې لکه روغ شو بیا او روژه یې ونه نیوله او الله تعالی ورته مرګ راوسته وفات شو، نو هغه وارثان به یې خامخا نیسي. دا ډېره مهمه موضوع ده، او لکه ښه وه چې ورته مو اشاره وکړه. دې د وجې سه مطلب یو انسان هغه به همیشه کوشش دا کوي چې د الله کوم حقوق دي پر ده باندې هغه په نږدې وخت کې هغه ادا کړي. اوس د دې یو مثال زه بیانوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي یو کس دی هغه ویده دی، او لمونځ دې عذر د وجې سه چې دی ویده دی هغه ځي ولاړې، نو کوم وخت چې دی راپاسي په اول فرصت کې دی د الله حق ادا کړي.
کسوم دی د الله په نیز باندې مطلب ګناګار نه دی ځکه د یو عذر شرعي د ویل سد د المنز د سولاړي د خپل کوشش وکړي ځنې خلک دی سار منز هغه د اراده ای چې د سار منز تر افاسم او د المنز په جواز سره ادا کو او ځنې وخت هغه د عذر د ویل سد خوب د ویل سد د المنز هغه وخت تیر سي نو چې کوم وخت راپورته سي په اول فرصت کې به دی کوشش تاکي چې الله حق ادا کړي په هغه کې تاخیر ونه کړي او نو دغه سي کده الله حق کده بندگانو حق ځنې خلګي د یو چا قرض پر ده باندې او دې دا کولای شي دغه قرض هغه ورکړي خو دې قصدن هغه د قرض هغه پور هغه ور لیټي او نه وخت کوي نو په دې باندې هغه انسان هم تکلیفیږي او الله هم په دې باندې ناراضه کیږي یعنی حقوق چې په انسان باندې پاتې وي په کار ده چې کوم وخت یې وسو شي ډارې کې پوره کړي په هغه وخت سره یې پوره کړي او د الله تعالی حقونه خو ډېر اولاد دي چې هغه انسان یې پوره کړي په دې باب کې یو بل هم ډېر مهمه اشاره هغه زما په ذهن کې راغلل چې مړی یو څوک مړ شي نو ځینې وخت پر ده باندې انسانانو حقوق هم پاتې نو په کار ده چې هغه وارثین د کم دوستان دي زامن دي ورونه دي هغه اعلان وکي بلکې په مقبره کې او قبرستان کې د اعلان وکي چې پر د چا حق پر د باندې ستا هغه د مشتر رجوع وکي موږ به د ده پور قرض هغه به ادا کړو بلکې په دې باب کې مشهور حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به قاعده پوښتنه کول چې صحابي به وفات شو چې آیا پر ده باندې یو چا حق ستا نو چې حق به وو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ده باندې المنز نه کوي تر دې پورې چې ځینې صحابه کرام وویل چې هغه حق پر ما باندې تعلق لري که وارثان یا داسې و چې هغو سره پیسې نه وي ورسره یا به څوک ونه نو دې د وجې سه که د الله حق دی که د بندګانو حق دی که چیرې پر ده باندې روژې وي نو بیا په دې حالت کې هم پکار ده چې د وارثان د ده دوستان د ده قریبان هغه په نږدې وخت کې کوشش وکړي چې هغه د ده حق ادا کړي د ده د خواسته روژې ونیسي دا هم نه دي په ځینې خلک یې هغه وایي بهرحال هغه کس و وفات شو څوک نشته چې زما نه تپوس وکړي او یا زما نه خوا بده کړي نو هغه روژې هغه د ده د خوا نه په ډېر تاخیر باندې هغه بیا نیسي دا هم خطرناک خبره ده ها بالکل په دې کې ما ته د زبیر بن العوام زرنه هغه مشهور حدیث رایت کو هغه چې کله شپږ درشم کال د هجرت باندې وتلو د کورنو عبد الله بن زبیر زنه خو خپل زیدي وصیت کو چې په ما د خلکو قرضونه دي دا به ادا کړي نو بیا چې ورته وایي چې لکه که چیرته ته مشکل پیدا شو نو زما مولا او بادار چې کوم دی د هغه نه به کومک وغواړي هغه ورته ستا بادار څوک دی ته خو لکه د وخت مشهور صحابي مشهور صحابي مجاهد صحابي تاجر صحابي نو هغه ورته وایي چې زما مولا الله تعالی دی د هغه نه به کومک وغواړي نو بیا تر د کاله پورې به خلک راتلل تپوس به یې کوو چې لکه زما ورسره داسې قسم ته قرض ورکړی و یا دا چې داسې قسم ته امانت مې ورسره ایښودی و هغه به عبدالله بن زبیر رضی الله عنه وخت په وخت باندې ادا کول تر یو کاله پورې نو دا ده چې د الله تعالی هغه کوم حقوق دي یا د بندګانو کوم حقوق دي که تاسو ویل چې په مقبره کې به اعلان کوي چې لکه په دې باندې چا حقوق یې راشي نو که د هغه داسې یو کس وي چې هغه معلوم کس وي چې هغه سره د حقوق کوم پراته وي د خلکو کوم امانتونه یې هغه وسپاري نو دا به ډېره بهتره وي چې لکه خلک یې وپېژني چې دی ته خپل زما حقوق د پلانکي سره او دنه به دغه کوم او دای زموار دی په دغه باندې نو موضوع خو ډیره اوږده موضوع ده د مسایلو زمونږ سره وخت کم دی مسله ده چې مطلب ډیر داسې مسایل دي چې هغه دې سره تړون لري اوس د دې کې یو بله مسله هم زما ذهن کې راځي چې ځینې خلک یې پر هغه باندې نورو خلکو حقوق دي خو ده هغه د ځان سره یا لیکل نه دی وایي زما په یاد دي انسان خو د مرګ سره مخامخ کېدلی شي په کار دا ده چې هغه دی ولیکي او خپل وارثانو خپل دوستانو قریبانو ته دا هغو ته اطلاع هم ورکړي چې پلانې سړی پر ما باندې دا حق دی پلانې سړی دا حق دی دې باب کې د عبدالله بن عمر رضی الله عنه مشهور حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته امر کړی و چې ته به خپل کم وصیت چې دی هغه به تا سره موجود وي هر وخت به در سره موجود وي نو دې وروسته به هغه وصیت هغه سره موجود نو په دې وصیت کې بنیادي طور هغه خبرې هم راځي چې کوم د بل چا حقوق پر ده باندې هغه ټول دی د ځان سره ودی جزاکم الله خیرا مولانا صاحب موضوع خو ډېر خوند کوي چې دوام ورته ورکو داسې په استمرار باندې وکړو خو دا زموږ وخت کم دی نو ستانه یو جهان مننه کوو
زمنګه د نن ورځ پیښلیم پروگرام په دې ځبان د سر تر رسیدي موږ سره مولای صاحب احسان الله ساجدو چې د رمضان هغه هم مسایل باندې موږ خبرې کولې د بل پروگرام پر په الله تعالی سپارم او صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد و علی آله و صحبه اجمعین شام مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک شام مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین ثم اما بعد د پیغام تلویزیون کتونکو نن یو ځل بیا ستاسو سره د پیښلمې په دې پروګرام کې موږ حاضر یو موږ په تیر پروګرام کې د روژې مسایل یو څه اندازه بیان کړي وو مولانا صاحب احسان الله ساجد را سره دی دوی هغه د روژې مهم یو څو مسایل بیان کړي وو او موږ به ترینه نورې پوښتنې هم کوو د نورو مسایلو دپاره موږ سره اوسیږي انشاءالله ډېر ډېر مسایل به موږ ترینه وکړو الله رب العالمین دې موږ او تاسې ته د هغې مسایلو د صحیح عملي کولو ته توفیق راکړي شیخ صاحب محترم زه باور کې یو د هغه تېرو مسایلو چې تاسې کوم بیان کړي وو د هغو سره یو بله مسله چې ډېره ضروري ده هغو سره نږدې ده په احکامو کې نو د هغې پوښتنه کوم کله ناکله داسې کېږي چې یو څوک میاشت ویني په خپله یا دا چې یو کس وي یا دوه کسه وي بیا دا چې د هغوی شهاده قبوله نه شي هغه کوم ګواهي چې وي یا دا چې ونه رسېږي د ګواهي ځای ته دا کس کولی شي چې په خپله روژه ونیسي که نور عمومات ورسره نه یې نیولي دا یوازې په یو کس کولی شي چې دغه روژه ونیسي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد بدي باب كي يو حديث رغل سي سنن الترمذي كي موجود دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا روجي تعريف بياني فرماي چي الصوم يوم تصومون وروجا هغا روجا دا چي أغا خلق روجا ونيس نو بدي صورت كي دا كم چي تاسو بيان كي يو كاستي أغا خبلا میاشته ویني په کار خو دا وه که چیرې دی رښتینی انساني صادق اميني چې د ده ګواهي قبوله سي خو په دې صورت کې یا د ده ګواهي خپل متعلقه کم جهت چې کم مسؤوله چې هغه پر نور ورسېدل او د ده ګواهي نه سوه قبوله او اعلان وسو چې سبا روژه نه ده نو په دې صورت کې دی په دې باندې معموره دي چې دی به هم روژه نه نیسي د خلکو سره به کله څنګه چې خلک نه نیسي دی به هم نه نیسي نو د ده دا حکم دی بلکل مطلب دا چې شهر یا میاشت لکه څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم ویلي په دغه کې چې راځي حدیث کې د شهر ذکر راغلی شهر شهرت ته وایي شهرت دې ته وایي چې لکه ټولو خلکو کې کومه شهوره شي دا خبره او دا چې یو کس دی نو دی نشي کولی ډېره ښه خبره ده اوس دا چې لکه د دې ګواهي غزیه ته ونه رسي یا قبوله نه شوه نو د رمضان د نیولو دپاره څو ګواهان شرط دي چې لکه دغه ګواهان پوره شي نو بیا به د هغه نه وروسته د هغه وخت حکومت یا دولت هغوی به اعلان کوي چې روژه ټول ونیسي یا دغه وکړي یا دغه ځای چې کوم حکومت وي د دې دپاره د رمضان مبارک د دخول دپاره د یوه کس ګواهي کافي ده چې یو سړی وویني میاشت او بیا د ده ګواهي قبوله سي نو په دې باندې رمضان مبارک را داخلیږي په دې باب کې د عبدالله بن عمر رضی الله عنه مشهور حدیث دی دی وایي چې تراء الناس الهلال وایي خلکو کوشش کوي چې دا میاشت وویني د روژې ده فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته وي رسول الله صلى الله عليه وسلم تزر عالم أو ما ورتوه إلا شئ إذا لرسول ما خبلا دروجي مياشتا ولدا نوي فصام وأمر الناس بصيامه نو بدي حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي وصحابي جاء عبد الله بن عمر دي رضي الله عنه دا هغه ګواهي یې قبله کړې ده او د دې ګواهي پر بنیاد باندې اعلان کړی دی چې سبا روژه ده خو دلته یو بله مسله هم ده یو د دخول فی رمضان چې رمضان مبارک په څو ګواهیانو باندې را داخلیږي په دې باب کې خود عبدالله ابن عمر رضی الله عنه حدیث مشهور دی چې په یوه ګواهي باندې را داخلیږي
یو د خروج دی چې د اختر میاشت په سو گواهانو باندې هغه را داخلیش. په دې باب کې امام ترمذی رحمه الله دا ذکر کړی دی چې دغه د پاره دوه گواهیان هغه ضروري دي، او بلکې په هغه کې د هغو د علمای امت اجماع هم هغه ذکر کړی دی. دارنګه فلکی حساب چې کوم دی، فلکیات چې ورته وایي، د هغو په حسابونو باندې موږ د رمضان روژه نیولی شو؟ نه، هغه باندې بالکل نشو نیولی، بلکې زموږ په دین کې دا ضرور دی چې د روژې میاشت هغه په دې دوو صورتو کې را داخلیږي، یا رؤیت لیدلو باندې، یا چې شعبان هغه دېرش ورځې پوره سي. فلکی کم ماهرین چې دي دا موسمیات والا او فلکیات والا ځینې وخت یې پیشنګویي وکړي چې دا میاشت نویشت شعبان میاشت نویشت ورځو ده، هغه غلطه ثابته سي. یا دوی ووایي چې دا کال د شعبان میاشت هغه دېرش ورځې به وي، هغه یوه ورځ مخکې میاشت ولیدل سي، نو هغو ته اعتبار نشته. دې د وجې سره دا خبره ځینې ځایو کې مشهوره ده چې په سعودي عرب کې هغه فلکي حساب باندې دی روژې نیسي، دا کله خبره غلطه ثابته شوه، بلکې د دې چې کوم کلینډر کې او فلکي حساب د شعبان میاشت نوي شوه، او دا هغه او دې چې کوم وخت میاشت کتل د پاره چې کوم مختص خلک و هغه د شعبان پر نویشتم باندې میاشت نه ولیدل د روژې، نو هغه اعلان وکړي چې سبا به رمضان مبارک نه وي، نو دې د وجې د شعبان میاشت دا کال د فلکي حساب برخلاف هغه دېرش ورځې شول. شیخ صاحب، تاسو مخکې د عبدالله بن عمر رضي الله عنه حدیث ویل چې تراء الناس الهلال، خلکو کوشش کوو چې میاشت ویني، دې نه یو بله لویه فایده هم حاصلېږي که ستاسو ورته فکر وي چې لکه خلکو کې صحابه کرامو کې دا جذبه وه چې دا میاشت ویني، ټولو خلکو کوشش کوو چې دا میاشت ویني. پکار ده چې امت مسلمه څومره خلک وي، هر سړی دا کوشش وکړي چې میاشت وویني، او تر څو په ځان اعتماد ولري، مسلمان وي، عادل وي، د هغه وخت حکومت یا د هغه ته خبر ورکړي، یا د مسؤلین چې څوک وي د دې چې ما میاشت لیدلې ده، او هغوی ورباندې اعتماد وکړي، امت مسلمه ته به ترینه فایده حاصله شي. بله شیخ صاحب، دا خو صحیح ده چې لکه موږ مسایلو کې بیان کړل چې لکه روژه څوک نیولی شي په چا باندې فرض ده، همدارنګه کوم هغه خلک دي چې هغوی ته کولی شي یا ورته اجازت ده چې لکه د رمضان دغه روژه چې کومه ده ماته کې رمضان میاشت کې به بل وخت ونیسي، به قضایي راوړي، داسې خلک کوم خلک کېدلی شي د هغوی باره کې؟ پنځه داسې انسانان شته دي چې هغو ته دا شریعت اجازت ورکړې دي چې هغه فرضي روژه وخوري. اول په دې کې هغه مریض دی چې هغه داسې یو بیماري ده د هغه سره چې د روژه نیول هغه ته تاوان کوي. ځینې داسې بیماران دي چې هغه روژه نیولی شي، هغو ته د هغو بیماري ته څه نقصان نه کوي، او ځینې داسې ناجوړیانې دي چې د هغه ناجوړیانو د هغه بیماریانو سره انسان که روژه ونیسي نو ده ته نقصان رسیږي، نو په دې صورت کې ده ته د شریعت د خوا دا جایز دی چې دی دا روژه وخوري. دوام، هغه انسان چې هغه دپاره فرضي روژه خوړل جایز دی، هغه مسافر دی، هغه مسافر چې هغه د تکلیف سره مخامخ کېدلی شي، مشقت سره مخامخ کېدلی شي، دا هم یو مستقله مسله ده په دې باب کې چې آیا د مسافر دپاره روژه نیول هغه بهتره دي که خوړل بهتره دي. په دې باب کې راجح قول دا دی چې هغه مسافر چې د هغه دپاره روژه نیول که اسانه وي، نو په دې صورت کې چې دی ونیسي دا بهتره ده، او که چیرې داسې یو سفر وي د ده چې په هغه سفر کې د ده دپاره روژه نیول هغه باعث د مشقت وي، د ده دپاره تکلیف وي، نو په دې صورت کې چې خوړل هغه د روژې خوړل هغه بهتره دی. دغسې هغه ښځه چې هغه حایزه یا د نفاس بیماری، هغه مطلب د ماهواري چې کومه ناجوړي د ښځې په دې دوران کې به دا روژه نه نیسي، بالکل دا به نه نیسي، دا په دې باندې معموره ده چې دا به روژه نه نیسي. او دغسې د نفاس په حالت کې د کومې ښځې چې ماشوم اوسي، ولادت د ماشوم یا د ماشومې، نو د هغه څه بعد د څلوېښت کومې ورځې چې دي د نفاس په حالت کې دا به روژه نه نیسي.
داغسی کما شده چې خپل ماشوم ته یا ماشوم ته شدی ورکی یا تاسو پای ورته وایست دا ورته ورته یا شدی ورته دواړه ورته یو نو په دې حالت کې هم د دې لپاره دا گنجایش شته چې دا روژه وخوري خو په یو صورت کې هغه دا چې زندا شزی ماشاءالله هغه د شیدور کولو سره سره د هغه پر صحت باندې هیڅ اثر هغه نه متاثره کیږي او ماشوم ته هغه شیدې پوره میلاویږي نو په دې حالت کې بهتره دا ده چې دا روژه ونیسي او که چیرې هغه متاثره کیږي ماشوم یا ماشومه نو په دې حالت کې شریعت د خاصه دې دپاره دا جواز ته چې دا روژه وخوري خو د ښځې د کاغه د حیض په حالت کې که یا د نفاس په حالت کې یا د یو بل عذر د وجې دا روژه وخوري نو دا په دې باندې مکلفه ده چې د دې په بدله کې بیا نورې روژې نیسي هو په دې باب کې د ام المؤمنین عائشې رضی الله عنها مشهور حدیث دی چې وایي كنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة وایي موږ به په دې باندې امر کېدلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خواسه چې کومې روژې به موږ د یو عذر د وجې څخه خوړلې وي چې هغه روژې قضایي موږ راوګرځو او د لمنځونه چې به موږ کوم پرېښي وه د یو شرعي عذر د وجې څخه د هغو قضایي به موږ نه راګرځول اخري او پنځم کس چې هغه دپاره روژه نه خوړل جایز دی په شریعت کې هغه هغه بوډا دی هغه سپینږری دی چې هغه دونه یا بیمار دی یا دومره ضعیف دی او یا ناجوړه دی چې د هغه سره دی روژې نسی نیولی نو د دې سړي دپاره د دې بوډا دپاره هم دا جایز دی چې دی فرضي روژې هغه وخوري.